سواي وقت زنه پیجن هغه دوه شیان پیجنم چې تا وخدو دي تاسو ته باديان تاسو وای دي او مونږ باديان وای که دا باديان به شپې یو چمچ بو ته واچي ملګرو چې سونه کسان یو چمچ د شپې ها دا واقعي خبره ده چې دا د میډې د پاره ډېره ګټه کوي دا مخپل هم استعمال کړي دا کل ونجي دي ته تاسو سیا دان وای کنه دا شربت کی چاچوي و مې سیا دان کل ونجي ده دا دا کنه دق ګلاس ته د نیمې نکم واچوي د نیمې نکم ده او چې سحر پاسې کنه دا میتی دانه دا ملخوزی چې دا وړشوي دی وړشوي خام او دا بو ته سحر د نیمې نه کوم واچوي حل به کوي وبو به وس کوي صحیح شو ټول هم دا قصې روان دي زه در سره واده کوم زه درته د واده پیشکش کوم هلکانو په دې خبره نه پوهېږم ډبل ټیپ وکړئ هلته وګورئ سکور ته وګورئ تاسو ډبل ټیپ نه کوئ تاسو ګیم نه مخکې کوئ نو او واده والا چې راشي هغه بیا معلومیږي هغه بیا ناستی چې سپنا باندې پنشمنټ ونشي سپنا ته څوک غلطه خبره ونه کړي دلته بیا ناستی تا ته پته شته یو خبره زما واوره ګورې دا خوار سړی هسې د واده واده خبرې کوي خو تا ته پته شته بیا تا ته پته ده نو د جلال په شان هلی نو هغه خو پوره یو کال په دې لایفونو کې همدا خبرې کولې او ښځه غواړم او هغه څه وي شلغم غواړم داسې متلونه به یې تېرولو داسې خبرې به یې کولې اوس وایي چې ما خو نه دي کړي ډبل ټیپ ملګرو دا 1000 تورس وایي دا میچ بالکل ښکلی روان دی ډبل ټیپ تاسو مضبوط کوي او 1100 کسان یې بیا ته یو ځل ویم چې چا آی ډي نه فالو کړي دا فالو کوي دا وس چې دی دغه ته هم ته وایي کنه سپنا زما الکانو د اکشت دوی ما آی ډي ټول فالو کوي دا چې دا زما ولنی آی ډي و دا بین شو وا دا وس کولاو شو ځکه خدا ستا غ بین ولا آی ډي دا دا د کنه پدې کې 8 لک پال ور دي خدا د چې شپږ میاشت سلور میاشت خدا 8 لک ولا ته چې نیمه ما ته راوړي او اپ پلیز دی پلیز کنه دا زما هیڅ ملیون نه پوره کیږي سم جام شوی دی سم جام شوی دی تاسو سره سونه کسان ناستی زما سره 1100 تاسو او دلته 2200 اوس 2100 دی ډبل ټیپ نشته دلته وګورئ او کنه زمونږ د هم نه کوي 1100 کسان یې لکه ولین کوي ډبل ټیپ کوي خالی په دې انتظار دي چې بیا سې چې ته سپنا واده کوي کسینګا ظالمانه واده نه کوم ما خو تاسو ته ویل چې زما د مینې نه توبه ده بیا به نه کوم مینا ولی یو زړه خفه کې خدا صحیح ده کنه دا خو ټول چې دی لکه دا چانس ته پراته دی اوري اته ته بس ته بس ترکی ته زم د ترکی نظم جرمنی ته زم لندن ته زم ځانو بس هم بس ته په 1100 ورواړو من هغه میچ میچ غټي راځي ښا پنجاب سایډ والو دا برازي نو تاسو بل لازم راځي ښا ان شاء الله ولینا ملګرو به پرخته سو امارا بات کرا اس کے ساتھ ہوئی ارشد بھائی ماں ورت ویلی کل او قربان قربان تھینک یو بس اس چکم دے دسی والا کی دل سو ورت وی اندا ہو اڑو اگر سکور چ برابر شے دسی ہونے کی کنا اڈرا چ شیا او خو اگر بچو تھینک یو زیارت خان دا زیارت خان ناشته زما خلاف زب هوټل ته درزم زیارت خان ستا خلاف نه دی خو ما نه تویل کنه نن تو میرا ته کم ځای پاتې کیږي تو میرا یک سمیری الک سلو گیمونه من نه وګټل کدری ما نه دی سلو نه دی دو دی وګټل سی په دو دو پیسه دی وګټل دا دا په کومه وجه پدشتہ دا ته تا دا واده خبرې وکړه ځکه خلک دی خوږه له واده خبرې مه کوه دا په دې وجه باندې وبیللو وای وای ارشد بای ما ته ولیکل چې خیسته جوړې زیو ته وای سپورټ کوم یار اباسین خان وای چې زه تاسو دوه سپورټ کوم او خیسته جوړ د تاسو ده قربان شم زه ګیمونه خالی سابوم چې ارشد نه ما سونه ګیمونه وګټل ما چې وین دی وسپوري او تا دو غټلی الک لګ ملګرو سپورټ نه نه ګورم کوي چې وین مې ختم نشي دا کم ځای پات زیات خانه ته لای پر آشه سم ده زبا
بقى استنى ترزم. دا یو کستی وی ارشاد خان به زما سره وعده کوي زه هم د پاکستان یم کسته که کسته ده او تصویر د الک لګولی ها نه پوهیږم نو چې کوم مخلوق دی اوس نه پوهیږم چې کوم مخلوق دی دلته جنکو د الکانو تصویران لګولی او الکانو د جنکو لګولی اوس په دې مونږ هم نه یو پوهه چاو د سنډي لایف ها ها سم ده مرګان چار دي 14 14 ګولون راولې 14 سوارلس ګولون راولې سوارلس ملګرو ای سوارلس انور ثانک یو ایاز احمد ثانک یو ګولون خو پکې کی کنه زک شي بیا سان وی راولې کنه راولې مختلف کسان مختلف سلور پاتې شو سلور زک شي زک شي یلا کنه انور ثانک یو ګریټ واس پر ډبل حبیب الله ابراهیم ثانک یو دبل نو یو جان په گیفتنګ ډبل شي حضرت مننه مراد خان فرید انت خدا چیس کم دل د مای سپ نارا لدی سره په گپ شپ لګو لګو د جمیش په دا واسکټ د تکم ځکی ګندل شوی دی دا د افغانستان فلیک لګولې دی نه دا زما د ریسټورانت ای کی ار لګولې دا دوبۍ نه دا جامې راغلي دی باندې هم دی هم خپل د تک ګندلې ای کی ار نه ګرانی کې پکې نه وران خو نه یو یار سپنا زما دا صبر وکړه لکانو ما دا دغه فالو کې دا آی ډی زو وزم بس لاندې ریسټورانت زم ښا ریسټورانت چې څوک راځي نو ځان راورسې ملګرو ارشد آی لوف یو آی لوف کله برازي زوس درځم بس یو گیم نیم او دا چیس کم جو زخ فایو هوټل تر ارشد در روان يم خا لاړی گورنر شو یو ملک صغیره په خیر څنګه زب دوبۍ ته درغلی مالک ته ډیر بیکار انساني او ری رابطه دی نه کولا ظالم ده خدای تعالی سکور داغي مخ کې شو لکه ارشد خانه که یو انسان هر رنگ دی کنه چې ما سره خغه گیگی نو زبا سره خغه گیگم هم دستی دی کنه بلکل ده خسی داوری نو دی وی چې دا کس کس که یا دا کس دستی گور اغا چه ما تا عزت را که یا مثال ما سره په احترام را گیگی خوزم او سره په احترام را گیگم پریگ ده تا وز دیسی شیو که پپل واس کیا گوی دلتا از مریانو سی دا دا پوختنو وطن زرکو نشته اغه تمبل لاوا نه خلک وي تمبل نور ونه غي چاته نه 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 دا زما پنیشمنت دی راواله وګه اغه ما ته سید ولی شاه ویلی دی چې نور به ای چاته تمبل نه غوي زت ضرور سید ولی شاه ویلی وی ای چاته به تمبل نه غوي په ما ماته ته نه کاری یا زما که شرور دی نه ماته درې خبرې ویلی وی دا به نور نه کوي مال بالکل نه تاسو ریسټورنت راشي بیا وسر ویډیو کوم سم مسله نشته ها